بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ناظرین سن الله شیمان نن بمن تاسو سره د مفتی سردار علی خان صاحب د زی یو سو خبر دی ډیر زبردست او ډیر زړه پوری خبرې کړي دي که تاسو ګوره دا یو ورکوټ دی وړي کومه ماشوم دی دله چې پلار څنګه تربیت ورکړي دی هغه مطابق چې کوم دی دا مخې ته روان دی ناظرین که د مفتی صاحب خبره تاسو مفتی صاحب چې کوم دی هغه په ډیر کم عمر کې چې کوم دی خپل یو نوم یو عزت جوړ کړی یو پہچان جوړ کړی هغه اصل وجه دا وه چې مفتی صاحب چاته د ډمګری او د باجو دعوت نوم ورکړي مفتی صاحب همیشه لپاره چې کوم دی هغه د دین او د اسلام دعوت خلکو ته ورکو د ختم نبوت دفاع کوله او د ناموس رسالت دفاع کوله د صحابو دفاع کوله هغې د ودې نه چې کوم دی مفتی صاحب یو ډېر عزت یو ډېر نوم یې و که نن سبا تاسو وګورئ په سوشل میډیا باندې مفتی صاحب چې کوم دی هغه اوس هم ډېر مخکې روان دی د مفتی صاحب تقریرونه چې کوم دی د مفتی صاحب بیانونه چې کوم دی هغه خلکو ځان سره په موبایلو کې ومیښي دي او په سوشل میډیا باندې ومه ګوري هغې اصل وجه دا ده چې مفتی صاحب همیشه لپاره خلکو د دین دعوت ورکاو ناظرین مفتی صاحب د شهادت نمر مخکې یو شعر ویلو وی حق وایم د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي حق وایم د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي خ ډېر ډېر راته وګورئ کیدی شي سبا نه یم افسوس ډېر زبردست شعر ویلو او مفتی صاحب که تاسو وګورئ دا یو ډېر عظیمه هستی وه تاسو ته اوس د مفتی صاحب د زوی دا کلیپ لګو او دا خبرې د ده واورئ ډېر زړه پورې خبرې کړې ډېر زبردست دی نو دا خیره پورې وګورئ دا ویډیو سره یو جوړه یو شان واچولا یو جوړه زما خویندو سره یو شان واچولا الله جل شانه د اختر په دغه څلورمه پنځمه باندې باندې رانه واغست دا پیغام پښتنو ته ورکوم چې د مفتی سردار علی حقانی په شهادت باندې تاسو ته مبارکباد ویم چې الله جل شانه شهادت مرګ ورکړه په دې باندې موږ له خفګان نه دی پکار ابا دا خبرې کوله کچېرې شهید شوم زما قدم بنا پرې دی قرآن او حدیث به وایې زما نوم بنا رکوې زما مینه به غصه ورله وای دا ته څه وې وای دا مه وایه دغه خبرې به یې راته کولې لیکن زما امیر غیلا په دې غصه ورلې مونږ ته دا خبرې مه کوله وای دا واړه دي ابا دا خبرې کوله کچېرې زه شهید شوم زما قدم بنا پرې دی قرآن او حدیث به وایې زما نوم بنا رکوې زما مینه به غصه ورله وای دا ته څه وی وای دا مه وایه دا کمه چې تیره روزه تیره شوه دا یې موږ سره داسې تیره کړه ښه په نرمۍ باندې خدای ورسره کمه فیصله کړې وه اختر کې موږ سره یو جوړه یو شان واچوله یو جوړه زما خویندو سره یو شان واچوله الله جل شانه د اختر په دغه څلورمه پنځمه باندې رانه واغستو خو لیکن پسې واغستو یو به وي دا زمانه دی بل به وي دا زمانه دی لکه خلاف یادوم څوک چې خلاف یو به وي دا زمانه دی بل به وي دا زمانه دی الله جل شانه اعلان وکړو دا نه ستاسو دی نه د علماو دی او نه د خلافو دی دا زمانه ما در خپل امانت واغس ماشاءالله قدر منو دا تاسو کته سنگ او مزیدار ډیر ښه تربیت شوی دی د ماشوم ماشوم سوی چې ما ته زما پلار وی د شهادت نه مخکې وی چې بچیا زما په نقش قدم باندې بچلیږي او زما نوم چې زما نوم چې کم دی دا به روښانه کوي نو واقعي چې دا به انشاءالله روښانه کوي او د داسې تربیت شوی دی اندازه لګي چې انشاءالله د ده به ډېر ښه مستقبل وي نو هر سړي له پکار ده چې خپل ماشومانو باندې داسې تعلیم وکړي او داسې دیني تعلیم وکړي نو انشاءالله په هر کور کې چې کوم دی داسې بچي به پیدا شي نو دا ډېره غټه د فخر خبره ده ناظرین انشاءالله مزید داسې ویډیوګانو لپاره چې کوم دی زمونږ دا چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ مزید موږ به تاسو ته انشاءالله داسې ښه ویډیوګانې چې کوم دی هغه به تاسو سره شیر کوو نو موږ د تاسو نه اخیره کې اجازت غواړو مینه والو د الله په امان